مولوی صاحب عبدالناصر منقاد رئیس عمومی معتادین با ما در استودیو هستند و میخواهیم در رابطه با اوضاع شفخانی معتادین و اینکه چقدر ظرفیت دارند و تا هنوز چه خدماتی کردند، که پالیسی امارت اسلامی در قبال مواد مخدر چی است، میخواهیم در ارتباط همراهشان صحبت های داشته باشیم. منقاد صاحب سلام، ستړی مشی، سهار مو بخیر. مننه چې موږ بلنه مو منله او استودیو ته راغلی. مننه تاسو نه او تاسو د رادیو تلویزیون د کارمندانو نه او د لیدونکو او اوریدونکو نه زما له خوا نه هم ټولو ته سلام او الله تعالی مو کامیاب او موفق ولرئ. وعلیکم السلام. ډیره زیاته مننه کوم منقاد صاحب چې په دې روژې مبارک میاشت کې زحمت هم وویستو او راغلی. پوهیږو چې مصروفیتونه هم زیات دي، ولیکن خدای پاک تاسو ته اجر درکړي، همدا چې راځئ او لیدونکو ته معلومات ورکوئ، دا هم انشاءالله چې بېد ثوابه نه ده. جناب منقاد صاحب، ځینې پوښتنې مې په ذهن کې دي، غواړم درسره یې شریکې کړم، لیکن په سر کې که یو اشاره ولرئ دغه د امارت اسلامي پالیسۍ ته چې دا د معتادینو په قبل کې یا په مقابل کې څه نوی او پالیسي اختیار کړي او په کم شعار باندې میدان ته راوتلي دي او څه نوی مبارزه کوي ورسره؟ نحمده ونصلي علی رسوله الکریم، اما بعد، تاسو ټولو هیوادوالو ته دا خبره معلومه ده چې زموږ د امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان په اساس په افغانستان کې ان شاء الله د مواد مخدر د کر او د استعمال او د خرڅولو لپاره یو فرمان صدر شوی دی چې هغه نور ان شاء الله په آینده کې به موږ او تاسو دغه شهید نو اوسېږو، هغه به ان شاء الله باندې وي. او تاسو ته په دې معلومات شته چې کله اسلامي امارت افغانستان ته راغی، په اول قدم کې د دوی پروګرام هم دغه و چې معتدین په مختلفو ځایونو کې ډیر زیات پراتو او دوی تصمیم ونیوه د امارت اسلامي مشرانو چې دا کسان راټول شي، ځکه په هغې وخت کې هوا ډیره یخه او سړه وه. یو دا چې د دوی ژوند وساتل شي او د ژوند د ساتلو تر څنګ د دوی جسمي او روحاني تربیه هم وشوه. الحمدلله چې تاسو به شاهدان وایي، څو ورځې مخکې موږ ډیر کسان ټولنې ته وړاندې کړل چې هغه د ښه صحت خاوندان و او تقریبا د زیاتو شمېر معتدینو په تعداد کې هغه موږ ټولو ولایتونو ته ولیږل چې الحمدلله اوس موږ چې څومره ارزیابي کړې ده په سلو کې تقریبا 98% خلک د خپلو بلبچیو د خپلو کورنۍ دپاره اوس د روزي د ګټلو سبب ګرځېدلی دي. نو تاسو ان شاء الله په دې باندې هم ټول خبرې چې موږ ان شاء الله په آینده کې هم ښه پروګرامونه ورته په نظر کې لرو او ان شاء الله دغه کوم مواد چې دلته په افغانستان کې استعمالیږي دا به ان شاء الله آینده کال کې نه وي. او خدای پاک تاسو ته اجر درکړي منقاد صاحب، دا خو د ثواب کار هم ده. نو د معتادین خو چې دي په یو نحو باندې دوی مریضان دي، که نه دوی په هغه خپل ښه او بد باندې نه پوهېږي. یو څو چې په خپل ښه او بد باندې پوه نه شي، نو خو طبیعتا چې یو غلطه لاره چې په اختیار شو د مواد مخدرو باندې چې اغوسته شو، بیا هماغه لاره کېږي. دی چې تاسې لاسنیوی کوئ او هغوی سره مرسته کوئ، هغوی ته زمینه د تاداوي مسایدوي، خدای پاک تاسو ته اجر درکړي. په تیر حکومت کې مونږ مسئولین را بلل او را غوښتل بم او ځینې ګزارشونه بم چې د معتادینو نه درلودل، بیا به هغوی یو شینه شکایت کوو چې دغه قیدات یا هغه کم تی مراحل چې دي یا هغه شرط و شروط چې په شفخانه کې د بسترېدو دي، د هغه نه به ډېر زیات شکایت کوو. د امارت اسلامي راتګ سره تاسې څومره وتوانېدلی او څه برنامې ورته لرئ؟ څومره هم دغه پروسه آسانه کړی ده او څومره زمینه ورته مساعده کړي چې په آزادانه ډول باندې یو معتاد چې تصمیم نیسي چې دغه مواد پرېږدي، کولی شي په آزادانه ډول باندې راشي او هغه خدمات او زمینه ورته انشاءالله مساعده ده په آزاد بستریز روغتون کې؟ بله، موږ خپل ټیم لرو، ساحوي ټیمونه لرو، او د هغې په کومک باندې هغه درېمې او کلیو بنډو ته هغه هلته د کلي مشران علما هغه خلک چې مثلا متنفذین دي په ټولنه کې، د هغې سره د دغې موادو مخدر اضرار او د آینده ژوند د دې خلکو د تبه کولو په خطر باندې خبرې کوي.
نو هغه خلکو نو دا غوښتنه کوي چې تاسو په توسط باندې باید دا خلک موږ ته معرفي شي او کله چې موږ ته دوی راځي موږ دوی لپاره یو څو پروګرامونه لرو په اول سره کې دوی نه موږ پوښتنه کوو چې دوی یقیني هم په دې مواد باندې اخته دي او که نور مشکلات لري نو کله چې موږ ته دا خبره معلومه شي چې دا خلک نور مریضۍ لري او نور مشکلات لري په مواد باندې اخته خلک نه دي نو هغه ته موږ رسخات ورکو او کوم خلک چې موږ ته تثبیت او معلوم شي چې دا خلک په دې مرض باندې اخته دي نو موږ د هغې دپاره یو څو پروګرامونه درته دوی لرو او په اول قدم کې مثلا دوی نه موږ مشورې اخلو دوی سره موږ انفرادي جلسې لرو کله چې دوی خپل مشکلات وښیي چې په کوم مرکه موادو باندې دوی اخته دي او دوی ټیسټ کېږي او 15 ورځې پورې موږ دوی ساتو په دې اول حالت کې په دوی باندې ډېر مشکلات راځي او بیا په دې 15 ورځې نه وروسته بیا دوی متوسط حالت تدریمي او کله چې دوی د متوسط حالت کې شي بیا نو دوی حالت نورمال وي نو په دې وخت کې بیا هم دوی نه موږ هغه پروګرامونه اورو چې تاسو څنګه او صحت مو څنګه ده او بیا یې دنه چې کله 15 ورځې تیر شي دا اخیری مرحله نه وي 15 ورځې نور بیا بل مرحله موږ ورته لرو او کله چې دوی په دې مرحله کې دوی جوړ شي موږ بیا هلته د مکتب په سیستم او د مدرسې په سیستم استادان ورته لرو چې دوی ته مثلا په سیمپونو کې خپل د دوی د استعداد مطابق دوی ته هغه ورکړی شي درسونه ورکړی شي اصلي مهمه موضوع ما همدغه ده چې بعد دې نه چې احتیاط پرېږدي نو خو دوی باید یو کار توانایي ولري یا هغه یو درس ولري د ټول نه ښه موضوع ما همدغه ده بس دوی چې کله هغه درسونه دوی د استعداد مطابق موږ استادان ورته مثلا معلومه په دې کې موږ هغه خلک چې مثلا استادان دیني دي هغه هم دوی ته د دې اضرار مخي او بیا کله چې دوی ټولنې ته ځي په آینده کې دوی لپاره موږ داسې یو توصیه کوو چې تاسو په آینده کې هم هغه ځای ته چې تاسو ته د هغې نه ضرر پیدا شوی او تاسو هغې ځای ته مازئ او د هغې ملګري او دوستانو سره د اړیکې کاته کوئ او د خپلې آینده ژوند دپاره د بچیانو دپاره او تاسو یو ډوډۍ نوروزی پیدا کړئ او په دغې کې خو دا معتادین چې دي موږ اولیدونکو په دې باندې پوهیږو شاید تاسو به هم دغسې ځینې واقع لیدلې وي چې انجینران حتی ډاکتران که ووایو ډېر پوه خلک دغلته ما یو میلمه درلودو چې هغه په تیر نظام کې په پنشیر کې فکر کوم په یو قمندانۍ کې کمپیوټر کار پایس باندې و دومره یو بلاغت و فساد د ژبې درلودو اوس ښه شوه او صحت ښه شوه او بیا دلته مسؤولینو سره راغلي او ډېرې خبرې مې ورسره وکړلې نو داسې ډېر ښه کادرونه هم شته دي په دغې کې یو مسله تاسو ورته اشاره وکړله د درس مسله که نه دغه درې فصله د تاداوۍ چې پوره شي بیا تاسو ورته زمینه د کورس هم مساعده کړې ده دلته تنها دلته دغه درسونه ورکول کېږي یا هغه کورس بېسوادۍ غوندې کنه هغه کوم کسان چې کسبکاران دي لکه نجاران دي لکه مثلا ناینګران دي که نه دغسې شغلونو زمینه هم ورته مساعده شوي که نه بله موږ انشاءالله په آینده کې د دې دپاره داسې پروګرامونه هم په کار اچولي دي چې مثلا داسې کس دی چې هغه د 45 ورځې کې د هغه مریضي حل کېږي نه مو بیا موږ هغې دپاره انشاءالله آینده کې داسې یو پروګرامونه جوړ کړي دي چې نجاري ده مثلا ګلکري ده یا د ده د خپل مسلک مطابق چې دا غواړي چې زه په دې مسلک کې کار کوم بیا هغې دپاره موږ هغه زمینه ورته برابروو ډېر ښه بله منقاد صاحب یو مسله ده چې دا د نورو ولایتونو نه هم بیا دغه معتادین راځي مرکز ته او د مرکز کې چې جمع و جوش هم زیات شوی علت هم همدغه ده چې د ولایتو نه راځي نو تاسې د دغې دپاره څه پلان لرئ مثلا که کابل کې څوک وي هغه د کورنۍ د خونه هلته بستر شي یا هم خپله داوطلبانه راشي یا تاسې جمعورۍ کې راټول کړي دغه معتادین شفخانی ته بوځي هغوی خو به طبعا یو پایواز به لري یو څوک به ورته راځي یو پوښتنه به کوي یو اول به یې اخلي ولیکن هغه کسان چې بیا د ولایت دي او تاسې یا هغوی خپله راځي یا تاسې به دعوت کوئ یا یې تشویق کوئ یا یې راټولوئ شفخانې ته بیا د دغې دوی دپاره هم داسې کوم اسانتیاوې یا سهولتونه شته دي یا چې دوی داسې احساس ونه کړي چې زموږ اقارب نشته یا خدای نخواسته موږ ته کمی و کاستي کېږي بله موږ کله چې د ولایتو نه راشي زموږ د ټولو سره هغه د ورور ولی سلوک دی او دوی سره موږ هغه داسې زمینه ورته مساعده کوو چې دوی هیڅ دا احساس ونه کړو چې موږ بل ولایت کوو او موږ مسافر یو او کله چې دوی جوړېږي څو ورځې مخکې تاسو به لیدلی وي تقریبا 700 کسان موږ چې کله رسختول په دې کې د شمالي ولایتونو تقریبا 700 کسان هغه 300 کسانو غالبا
نو هغه موږ یو د یو تجار په مټ باندې هغه کس راوغوښت، د هغې نه موږ غوښتنه وکړه، هغې د الله تعالی اجر ور نصیب کړي. د هغې مثلا د موټر کریا او د لباس حتی چې د دوی د لارې خرڅه هم ورکړه. هلته چې موږ یو خو په دې کې یو زموږ پروګرام دا و چې دا خلک به چې مخکې راغله دا بې خرڅه خلک وو، او څنګه به چې دغه وخت دوی په راشه رابغلل هلته بیا به یې خپل ځای ته لاړل. نو موږ دا یو پروګرام په آینده کې هم د ځان سره لرو، او د نورو تجارانو هم زموږ دا غوښتنه ده چې دوی زموږ سره په دې کې همکاره شي. نو دغه ولایتونو ته لږ هلته چې ولایتو ته لاړ شي هلته موږ مربوطه خپله شبخانې لرو، د هغې امنیتي مسؤلینو په خاطر هغې سره موږ په رابطه کې وو، هغې دپاره موږ کورونه پیدا کوو. کله چې مثلا دوی کورونه پیدا شول موږ بیا هغه تعقیبوو چې تاسو وګورئ دا خلک چې په آینده کې بیا په داسې مشکلاتو کې رانه شي. نو انشاءالله په آینده کې هم ښه پروګرامونه ورته لرو، دوی دپاره ښه پروګرامونه شته چې هغه به خپل ولایت ته ځي. یو خو به دا ګڼه ګوڼه د ولایت د کابل ختم شي، او بل به د دوی هغه اسانتیا چې دوی مشکلات ورته لري موږ به ورته مهیا کړي. منقاد صاحب، یو موضوع د ټولو نه مهم هغه بیا د بودیجې او یا هغه د فنډ موضوع ده. کنه تاسو مثلا خدمات کوئ، هلته تاسو دوا ته ضرورت لري، ډوډۍ ته ضرورت لري، ترانسپورت ته ضرورت لري، دغه کوم مصارف چې بیا معتادین لري، دغه ټولو مصارف دپاره بیا تاسو بودیجه څنګه بودیجه انشاءالله کافي اندازه باندې ده بسنده ده؟ انشاءالله ما هم بګا د وزیر صاحب سره ولیدل، په دې مورد باندې ما ورسره خبرې وکړې. دا انشاءالله ما ته اطمینان ورکړ چې موږ نن یو ونډه لرو، خاصتا د معتدینو په مورد باندې چې د دې دپاره موږ آینده کې څومره کسان وساتو او د څومره کسانو دپاره موږ پروګرام جوړ کړو. نو انشاءالله دا مشکل په آینده کې موږ په نظر کې نیولی دی. زموږ وزیر صاحب په دې کې بیخي موږ سره همکار دی په پوره معنا باندې. نو انشاءالله آینده کې به دې مشکلاتو سره موږ نه مخامخ کړو لکه اوس چې ورسره مخ یو. آینده کې انشاءالله موږ ورته ښه پروګرام لرو. ډېر ښه. دغه رئیس صاحب تاسو به حتما دغه وزارتو سره نو هغه مربوطه وزارتو سره به همکاري یاست، یا هغه همانګي او هغه همغږي به لرئ ورسره؟ دغه وزارت د زراعت سره هم تاسو کوم ارتباط یا پروتوکول یا کوم قرارداد لرئ چې دغه کښت ونه شي نو دغه چې تولیدیږي چې دوی استفاده کوي که نه، دغه اصلي سرمنشي دغه منبع دپاره باید ځینې اقدامات وشي او ځینې پلانونه واوسیږي چې تر څو د دغه کښتو تولید نه موږ او تاسو خلاص شو؟ بله، موږ تاسو ته معلومه ده چې د امیر المؤمنین فرمان په اساس باندې د هغې کښت نور بند دی، او زموږ امنیتي مسؤلین او ملګري چې هر څومره دي ته ډېر جدي پاملرنه کوي. انشاءالله آینده کې به موږ به تاسو د شهید اوسېږو چې په افغانستان کې لکه پخوا چې امیر المؤمنین رحمه الله فرمان ایستلی وو چې په ټول افغانستان کې موږ د صفر په درجه کې دا کښت لره. نو انشاءالله آینده کې موږ انشاءالله موږ به تاسو به ټول د هیوادوال دغې شهید اوسېږو چې آینده کې به موږ انشاءالله نور دغه شیان ونه لرو. منقاد صاحب، خدای پاک تاسو ته اجر درکړي، کور مو ودان چې زحمت هم وویستو او راغلل، هغه کوم معلومات چې تاسو سره وو هغه هم د لیدونکو سره شریک کړل. نو انشاءالله دا کار بې اجره نه پاتې کیږي. دا د یو نفر چې تاسو تاداوي کوئ یا زمینه ورته مساعدوي، نو په دې مطمئنه یم چې الله پاک به بې شماره ثوابونه ستاسو په نامې اعمال کې نوشته. په آخر کې استو نو غواړم تاسو نه یو پیام هم ولرو، یو دوه پیام ورکړي. یو پیام هغه کسان ته چې په دغه معتاد شوي دي او په دې موادو باندې روږدي شوي دي، او یو پیام هغه ځوانانو ته ورکړي چې دغه موادو نه لرې دي، هغوی ته څه توصیه او پیام ورکوي؟ زموږ پیام خو دا دی چې څومره موږ تجربه وکړه دلته، دا کسان چې څومره راغلي دي دا اوس چې کله دوی په خپل حال راغلي دي، دوی د خپل آینده دپاره ډېر ځورېدلي دي، او دا مخکې څومره کوم کار چې دوی کړی دی ډېر پښیمانه او ډېر ورنه خپه دي. زما ځوانانو دپاره پیغام همدغه ده چې تاسو چې په اخر کې پښیمانه کې اول نه فکر وکړئ، دې دا سامانونه چې د تاسو د وجود دپاره تاسو د آینده دپاره په ضرار وي ځانونه وساتئ. او هغه څوک چې مثلا په ټولنه کې داسې خلک وویني چې هغه خلک په دې عمل باندې اخته دي، د خپلو بچیانو ته دا توصیه وکړو چې د هغې سره ناسته ولاړه او ملګرتیا او دوستي هغه کته کړو تر څو چې د دوی بچیان او د آینده نسل په دغې مشکلاتو کې اخته نه شي. نو زموږ دوی نه دغه غوښتنه ده چې موږ سره په دې کې دوی همکاري وکړو. هر څوک چې چېرته څوک لري په خپلو کورنۍ کې موږ ته راوپېژنې، موږ به انشاءالله لکه د ورور پر سیستم د امارت اسلامي افغانستان د چتر لاندې دوی ته مینه ورکړو،
او دوی به تداوی وک او دوی به ان شاء الله ذهنی او جسمی او روحانی ټول تداوی د پر امګه مدګی را لیدا و انده کال کې ان شاء الله موږ به ورسره همکارو موږ د ټول نغښتنه چې موږ تاسو په ګډه باندې د دغه غلط پر دې چې موږ د فرار غلی ده اې د مخنیوي وک کور ودان من قاصف د پکتاس اجر در کی سلامت اوسه.